زمنګ د پاکستان د فدرل بجټ کې پړومبي زلبانې دا کارنامه وشولا چې د ډمتوب د فارب یونیورسيټي جوړيږي په دې کې بډمان تیاری ګډمان په دې کې بجنکی ګډای دی په دې کې بالکان ګډای دی پردی جنې او پردی الګ برازی او زی به ګډی کې غاړه به بل ور کوي او دا سرپرستی به حکومت پاکستان به کوي موږ مین هیڅ قوم اجتماعي ګناګار اجتماعي ګناګار دا زمنګ صورتحال دی دا زلیم دا الله حبیب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله په یو قوم کې لم تظهر الفاحشه فی قوم قوم لفظ راغلی دی چې کله یو قوم کې بے حیا ښکار شي او دی ښکار د بے حیا شروع کی په سټیج باندې ګډاګانې کوي نو الا فشا فیه متواعون په دې خلکو کې بیا تعاون د کینسر بیماریانې به راځي الله دې موږ دې نه وساتي دا صورت حال دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائل لم تظهر الفاحشة فی قوم قط حتی یعلنوا بها الا فشا فیهم الطاعون والاوجاع التي لم تكن مزت فی اسلافهم الذين مزوا د دې اول نمبر جملے مطلب دا دے چکل پ یو قوم کی بے حیائی زیادہ شی بے حیائی ست ویلے کیگی انسان جامی اباسی کم زبونه چې دله پټول پکار دي نو هغه پټ نه کی بلکې هغه ښکارا کی کم لباس چې دله اچول په شریعت کې راغلی دي چې دا لباس اچوا هغه لباس نه اچي کم حدود چې الله رب العالمین دته خودلی دي هغه حدود دا په مال کې او کله په حاشی غریانی بے حیائی زیات شي او نبی علیہ السلام فرمای حتی یعلن بها دا سی بے حیائی چې سم ښکارا بے حیائی کوي بیا اعلان په دیوانی وږي ښکارا علانیتا ظاهر یعنی کله چې یو قومی طور باندې اجتماعی طور باندې بے حیا شي او لباس او جامی وباسي او دا بے حیا داسې په کوټه کې پټه نه کوي ځکه څوک چې ګناه پټه کوي نو الله پې پرده راچي ګناهونه موږ ټول ګناګار یو زه نه یم چې زه چېرته بې ګناه یم او تاسو ګناګاری نه جینا زه ټول نه غټ ګناګار یم خو چې کله سړی ګناه کوي او پټه کوي او د خلکو نه حیا کوي نو الله هم دته نه حیا کوي بیا ګناه نه ده پکار خو انسان خو کمزور دی خو چې کله پټه ګناه کوي نو الله د باندې پردی بیا راځي خو چې دا ګناه ته زیاته کې او زیاته کې ښکارې کې او دا ګناه داسې شي متعدی ګناه شنو بیا الله تعالی انسان شرمایي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې کله په یو قوم کې بے حیائی زیات شي نو په دې باندې دعا عذابونه راځي دعا الا فشا فیه متواعون په دې قوم کې تعاون زیات شي تعاون په هغه وخت کې بیماری وا چې دا به انسان په دې ترخونو کې په دې بدن کې بدانې راوختلې او دا دانی به بیا خاص ولې او حتی انسان به تمر شونن سبا دا غي جديد شکل کینسر دی دا سپینګری ناستی د چکل زوانانو کینسر به نه پیژاندو د سی واجی سیو کنه چرته با په دې ټول وطن کې چاوي چلکه د پلانی کینسر دا سی شه د چا به نه پیژاندو الله دې موږ ټول له حفاظت د غټو بیمارو نه راکی ان چې ګورې نو په هر کلی کې د کینسر بیمار موجود دی په هر محله کې د کینسر بیمار موجود دی لا علاج بیماریانی دی دا ولې زیاتې کې دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام ویلو چې الا فشا فیه متواعون چې کله بے حیائی زیاتې کې نو تاون برازي ګورې تاسو دا فیسبوک ګورې کنه یو سړی دا فیسبوک لا وهلی شي نشي ګلاوالې چې ګلاوې ته بند غواړې او ستا مخې ته دا بربند جن کې بتاوي ګره تاویږي او بیا بعضی خبرې په خپل کې ویغاونه دي چې کې او جبه د نو خامخه ویلې کېږي بعضی خلک په خپکیږي په دې خبرو باندې خو به کېږي په مو بچا باندې د ځان د قبر غم وکي د بل چا د قبر ټیک د غم به کو چې بل که سمنګ د عذاب نه بچ کو خود خپل ځان غم په کار دی ځان د قبر کې موته کم یې بيدو د بل چا جواب به موته نه کو دا 13 روز باندې د پاکستان وفاقي بجټ پاس شو تاسو به خبر شوي دا غینا د جون د میاشت کې لراشي د جون په دې میاشت کې وفاق بجټ پاس کی او د وفاق د بجټ نو ورستو بیا بیا دا عام چې څومره صوبی دینو د صوبو بجټونه دین زمنګ د پاکستان د فدرل بجټ کې پړومبي زلبانه دا کارنامه وشولا چې د ډمتوب د فارا به یونیورسيټي جوړيږي په دې کې بډمان تیاری ګډمان په دې کې بجنکه ګډای دی په دې کې بالکان ګډای دی پردی جنې او پردی الګ برازی او زیبه ګډي کې غاړه به بل ور کوي او دا سرپرستی به حکومت پاکستان به کوي حکومت پاکستان دا را پاکستان وفاقي بجټ دی پړومبي زل باندې او پاول زل باندې په دې بجټ کې اجړاګان ہوتا او دارنګ ډمان ہوتا پروټیکشن او تحفظ ملاو شو او د مخکې نو له بجټ زیات کو موږ مین هیڅ القوم اجتماعي ګناګار اجتماعي ګناګار دا زموږ صورت حال دی خواندو نه خواندو برابر شو خواندو نه خواندو به برابر دی
او دا نور خو سیکولر خلق دے دا سیکولر خلق نہ ہو زمنگ دا گلہ نشترے مولانا سے ہم پدی بجٹ کے وسرے دے ٹک ٹاک پکی شامل لے چانہ بگیلا کئی سڑے چکو پر از کعبہ بر خیزت کجا ماند مسلمانی و چکو پر دا کعبہ نرا خور چھ مسلمانی بچر دبادی گی دا صورت حال دے دا زنیم دا دا اللہ حبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چکل پہ یو قوم کے لم تظہر الفاحشۃ فی قوم قوم لفظ راغلے دے چکل یو قوم کے بے حیخ کارشی او دیخ کار دا بے حیخ شروع کی پس تیج بانے گڑا گانے کئی نو الا فشا فیہ متواعون پہ دے خلقوں کے بیارہ تعاون دا کینسر بیماریانے براز اللہ دے منگ دے نو سا دی دا صورت حال لے او بیا دوی می ول او جاع التي لم تكن مزت بی اسلاف من الذين مزوا او داسی بیماری با اللہ پدی قوم کی را پیدا کی چدا مخ کی چر تر دینو چانو اور دلے داسی بیماری برازی داسی تکلیفون برازی چدا تکلیفون پ اسلاف کی نو دا کرونا وائرس چا پی جاندو مخ کی چانے پی جاندو دا ڈنگ کی چا پی جاندو نہ پی جاندو کانگو چا پی جاندو نہ پی جاندو دا قسم قسم چکم دا دا ناشنا ناشنا وائرس زرازی او دا قسم قسم بیماری اورس پرز بانی جات کیگی دا ولی رازی دا بے حیائی دے وجہ نہ رازی.